والحمدللہ بسم اللہ والحمدللہ دقرنگی کہ دے ڈوڑی خوری نو دے بوئی بسم اللہ وعلا برکت اللہ بسم اللہ وعلا برکت او دین علاوہ چی سمر کارونا دا شرافت کئی نو بسم اللہ الرحمن الرحیم بوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم بوئی کمیسا گندے نو اول خیل استونے او بسم اللہ الرحمن الرحیم ٹوپئی پسرے ڈوڑی خوری اوبس کے کینے پاسی ہر سنگ حالت کے ہر کارج کے نو پاگی کے با بسم اللہ الرحمن الرحیم بے دا بسم اللہ الرحمن الرحیم دا دا جنت کنجی دا نبی علیہ السلام یوزلی معراج پشپا باندے لاڑ جبریل علیہ السلام جنتونو تبوتو بددی بسم اللہ دا خبر در تکوم نو بیا بس کو بسم اللہ الرحمن الرحیم جنتونو تبوتو نو چی جنت کی گرزی دو نو علتے دا سلور نہرونا دا دوبو او دا پیو او دا شہدو او دا شراب دا شرابنا مراد دا دنیا شراب ندی خواہ یعنی شرابنا اعلی قسم شربت مراد دے نو نبی علیہ السلام تپوسو کچھ دا کم زین راوتی لکہ اس منگوئی والا کہ دا نیر دا کم زین راوتے آغا نیر دا کم زین راوتے نو دے نیر سروی کنا ہیڈ ورطا ویلے کی زمان دا پختانا ہوتا ایٹ ہوئی ایٹ نا دے دا ہیڈ دے ویچے دا دے ہیڈ کم زی کے دے حدیث کے الفاظ راغلی منبع اولانی سر دا دی اولانی سر پا کم زی کے دے کم زی ندارا ہوتے نو آغا نبی علیہ السلام جبریل علیہ السلام ورطوی چیرا ما تا ہو پتا نشتا خود دی چی کم انچارج فرشتہ دا داغی نبتا پوسو نو آغا انچارج فرشتے نے تپوسو چی دا دی نہرونو دا ہیڈ کم زی کے دے نو آو توی چی نبی علیہ السلام تے وہ فرمائل چی سترگی پٹی کا نبی علیہ السلام سترگی پٹی کرے بیا سترگی کلاو بیا کلاو چی کلاو کی نبی علیہ السلام ہوئی چی زد یو عظیم الشان لوی بیلڈنگ دے چی سر سامانی ندے معلوم داغی مخیطا ولاڑو وی نبی علیہ السلام فرمائی چی ما تا اگا فرشتی ہوئی چی دن نورش وی ما چی سنگا دن نورشم دیتا ہو ورد تعالی لگی دلی دا وی چی تا سر دی کنجیشتا کنا چابی در سر دا وی ما چی ما سر کنجی کم زی خود دنیا نراغلے ما دا جنت تے کنجی ما سر دے دے کم زی دا وی چی کنجی تا سرشتا ستاق تا قرآن اللہ نازل کرے دے پاگی کی چکم اولنے صورت تے داغی اولنے جملہ چی بسم اللہ الرحمن الرحیم دے دائی چکم دے نو کنجی دا دا ہوا رسول اللہ مبارک فرمائی ماوی بسم اللہ الرحمن الرحیم بدروازہ کلوش دروازہ بم سنگ دروازہ وانو جنت دروازہ نا ویاغی توارلم چی دن ورلما نو پا دے دیوالم بسم اللہ الرحمن الرحیم پا آگے سلور وارو دیوالونو باندے عظیم الشان بسم اللہ علی کلی دا لکا دیر غٹا نو چا آگا بنگلہ سمروانو دا آگے آگا دیوالونو مغسیو او آگے بانے غلی کلبم چکم دے آگا سی غٹو نو ما چے او قتل نو دا اوبو دا نہر دا بسم دا دینیم نراوتلے دے دی خبری تا خیال کوئی دا بسم دا دینیم نراوتلے دے بسم اللہ الرحمن الرحیم او دا پویو نہر دا اللہ دا دیہے نراوتلے دے او دا دی شاتو نہر دا رحمان دا میم نراوتلے دے او دا شراب و نہر دا رحیم دا میم نراوتلے دے ترتیب بانی پوشوئی ترتیب احسان دے گران ندے دا اوبو نہر دا بسم دا میم نراوتلے او دا پویو نہر دا اللہ دا ہے نراوتلے او دا شاتو نہر دا رحمان دا میم نا او دا شراب و نہر دا رحیم دا میم نراوتلے دے نو اگا فرشتہ نبی علیہ السلام تا فرمائی چستا امتیان دا ہر کار پا ابتدا کی بسم اللہ الرحمن الرحیم وی نو اللہ پاک با
د دې سلورو واړو نهرونو ته نه دا هغوی ته حصه نصیب کړي په جنت کې. الله دې موږ ته نصیب کړي. واسې نه چې ته نسواره چې وایې بسم الله الرحمن نسوارو کې نه ګورې، خیال کړه ښه کارونو کې، د شرافت په کارونو کې، خوراک څښاک کې، ملاسته کې، یو څه بل څه بې شماره چې کوم دا بهر حال دا ما نن تاسو ته صرف شروع کوله او بسم الله الرحمن الرحیم پورې خبر وشوه. ښه کافي وخت وشو، موږ به اندازه لګو. نن خیر دی که وخت ډیر تیر شي نو اولنۍ ورځ ده، موږ به دا اندازه لګو که تاسو برداشت کولی شو نو کافي وخت به اخلو. خو زما خپل رای دا ده چې موږ څومره کم وخت اخلو نو دا به فایده مني. دا کشران دي، بچي دي، ماشومان دي، نو که دوی ته موږ ډیر زیات تفصیل هم وکړو نو دوی نشي یادولی. او ما تاسو ته مخکې وي چې دا کوم لوی کسان دي نو دوی خامخا مخکې څه نه څه ترجمه اورېدلې ده، کړې ده، نو که هغې ته هغه خبره مختصره مو شي نو هغه لویه واقعه هغه بیا په ذهن کې راځي. دغسې موږ به دا کوشش کوو چې یاره د 15 نه 25 منټ پورې مونږ په ترجمه اخلو. فکس ټایم څوک نشي مقرر کولی، ځکه چې فکس ټایم کې خامخا تا یو واقعه شروع کړه، اوس 15 منټو شو، خو هغه واقعه 15 منټه نور اخلي. نو دې ته به تاسو ذهني تیار یئ چې د 15 منټ نه به واخله، د 25 منټه پورې مونږ ترجمه به کوو. بیا به خیر دی دغه ځای کې بس کوو. مونږ به دا کوشش چې په 22 منټ باندې، 23 منټ باندې، 20 منټ باندې بس کوو. البته یو خبره مې هم په دې وخت کې په ذهن کې راله، که تاسو کې داسې ملګري وي چې هغې څه د مسلې تپوس کوي، هغې ته د دې ترجمې نه پس اجازت دی د 100 منټونو دپاره په چټ باندې مسله لیکئ، لکه څنګه چې موږ د جمعې په ورځ باندې سوال جواب کوو، نو هغه په چټ باندې لیکئ. مختصر انداز کې به تاسو ته د هغې چې کوم دی باقاعده جواب ملاویږي. الله پاک دې مونږه او تاسو ټولو ته عمل نصیب کی. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. دعا وکړئ الہ العالمین د دې قرآن د پوره ختمولو توفیق مونږ ته نصیب کې. دا څومره ملګري چې دلته کې حاضر دي او د سبق له دلته کې راغلي دي، الہ العالمین د دې عمرونو کې د دې علمونو کې خیر برکت نازل کې، قدمونه په تلنه نیکۍ کې واچي، د مصائب و تکالیفونه په امان کې، د دې قرآن برکتونه په کور کې نازل کې، د هر قسم آفات و بلیاتونه حفاظت نصیب کې. دا بچی دي، کشران دي، الہ العالمین نیکان صالحان لوی کې. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.